أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. نهم سپارہ سورہ اعراف آیت نمبر 148-149. مخکې موږ ویلو چې بني اسرائیل دا په مصر کې پاتې کېدل او فرعون ته غلامان جوړ کړو. موسی علیه السلام الله پاک ولېږه چې دا بني اسرائیل د ده نه خلاص کړه او شام ته بوځه. نو چې کله بني اسرائیل راتلل نو د مصر د قبطیانو چې کوم د مصر خپل خلک وو د هغې نه یې کالې عاریتن راواخسته چې موږ کره خادي د استعمالوي او تاسو له به واپس درکو، لکه خلک چې په بدل باندې څه څیز د چا نه راوالي وي لږ په کار مې دی او بیا یې دله راوړم. نو دغه رنګې دی کالۍ راواخسته وي موږ کره خادي ده، موږ کره خوشحالي را روانه ده، بیا به یې واپس کړو. نو هغه هم ورکړه چې بس دا خو دوی کره واقعیتا خوشحالي به وي او دوی خپل ګمان کې چې موږ روان یو هسې هم ستاسو نه خلاصېږو. نو هغه کالۍ دی ځان سره راوړی و. بیا موږ واقعه ویلې وه چې موسی علیه السلام خپل قوم بني اسرائیل ځان سره کړل او بحر قلزم خواته راورسېدل او هلته کې بیا هم بني اسرائیل وی چې اوس به څه کوو. الله موسی علیه السلام وی ان معي ربي سيهدين، رب ما سره دی، الله به ماته لار ښیي. نو په دریاب پورې شول. واقع دې ځای ته رسېدلې وه چې موسی علیه السلام کوی تور ته لاړه او دی وی موږ له کتاب پکار دی چې موږ په هغې باندې عمل کوو. نو موسی علیه السلام ته الله ورسره وعده وکړله چې 13 ورځو له کوی تور ته د عبادت دپاره راشه. موسی علیه السلام هلته کې لاړه. دا هم ویلو چې موسی علیه السلام ته الله وایي 10 نورې تېرې کړه. موسی علیه السلام هلته کې و. هارون علیه السلام خپل نایب او خلیفه جوړ کړ د ځان نه پس. قوم په بل څه اخته شو. دې کې یو کس و سامری ورته وایي. تفصیلي واقع به 14 سپاره کې راځي. نو چونکې دی ځان سره کالۍ راوړی و نو ده ورته وایي چې دا خو تاسو د هغې نه راوړی دی او دی و زرګر و. نو ده دا کالۍ ټول لا جمع کوي او دا سوځول غواړي، دا ختمو یا د دې نه د لسه څیز جوړو. نو د ټول قوم نه چې کوم سره زر کالۍ راوړه او ټول یې راجمع کړل او د هغې نه یو کالب د سخي د جوسې د بدن یو کالب یې ته جوړ کړی و د لاندې چې کله یې کالۍ ټول ویلي کړو نو هغې کې یې ورواړه او د هغې نه د سخي شکل جوړ شو. بیا چې کله جبریل علیه السلام د موسی علیه السلام خواته راغلی نو چې د جبریل علیه السلام هغه اس به کم دی خپه کېښودل هغه ځای به شین کېدو. نو د هغه ځای نه د خاره راغستې وایي دا به په کار راشي. نو هغه خاره یې وله خوله کې واچوله، هغې د سخي په شانتې آواز کو. قوم یې راجمع کو او قوم خو ده ولیده چې د قوم دی ګډوډ شو. دی خو په تمه د دې موسی علیه السلام وعده کړی و 13 ورځو هلته کې کوی تور ته او موسی علیه السلام 40 ورځو ته پاتې شو. نو دی ګډوډ شو چې موسی خو رانغی علیه السلام خو رانغی. یو بل ته وایي چې خو رانغی چې څه شو ولې رانغی. نو ده دا قوم ولیده چې دی خو ګډوډ شو. نو خلک یې راجمع کړو او سخي اواز کو. نو خلکو ته دا وایي فنسیق موسی علیه السلام خو تللی دی هلته کوی تور ته او د هغه نه خپل رب ورک شوی دی. خدای خدا دی. دی په اواز دوکه شو. دې سخي چا سره خبرې نه شوې کولی. الله قرآن کې وایي الم یرو آیا دی نه ویني انه لا یکلمهم چې دی سره ګوره دی خبرې هم قدرې نه کوي ولا یهدیهم سبیلا دی ته لار هم نه ښیي چې دا سمه لار ده دا غلطه ده. او دومره داسې قوم و بېوقوفه قوم و چې دې سخي ته په سجده پرېوتل وي دا زموږ خدای دی. نو الله په دې کې د هغه واقعي طرف ته اشاره کوي. بیا
چې کله موسی علیه السلام واپس راغی او ویلي د دوی دا شرک یې ولیدو چې دا دوی څه وکړل په کوم غضب اخته شو چې زه دې 40 ورځو له د الله ملاقات له لاړمه د الله د دې دپاره وغوښتم چې دی له یو دستور یو قانون راوړمه او د دوی په اراده لاړمه دی راته وایي چې موږ له کتاب پکار دی او زه اعلان ته لاړم او دوی بیا ګډوډ شو نو موسی علیه السلام مخکې آیتونو کې راځي خپل ورور لومبی چې د هغه زورونه ورکوي هغه نیسي هغه به سبا کې ښه وایي خو نن چې کوم خبره ده چې موسی علیه السلام واپس راغی نو ډېر زیات غوسه دا قوم یې راوغوښتو سامرې دی خو چې دی نو د کلي نه او د سره مکمل بایکاټ وکړو مکمل بایکاټ چې د سره به هېڅوک خبرې نه کوي یا د باندې الله پاک یو مرض داسې راوستو چې لامحساس ورته ویلی شي چې با سرګوتې مه لګوه خو که چا به سرګوتې لګولې نو هغه بیماري هغه تبه هغه چې څو به هغه ته لګېدل مکمل دی تنګ شي یو خشک ځنګل بیابان کې هلته کې بیا مردار شو نو واقع دی دی کې دا ده چې بني اسرائیل چې پوه شو چې دا موږ ولې بې لارې شو دا موږ ولې داسې وکړل نو فوري طور باندې پښیمانه شو او څه وایي لئن لم يرحمنا ربنا که چېرې الله به موږ رحم ونه کړي او الله موږ ته بښنه ونه کړي موږ به تاوانیان نه شو لومبۍ سپاره کې موږ ویلو چې الله وی توبه ستاسو اوس دانا عظیم جرم مو کړی دی ستاسو توبه به هله زه قبلوم چې تاسو راولګئ او تاسو یو بل ووجئ فاقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم چې تاسو یو بل ووجئ چې کومو کسانو د سخي عبادت کړی دی نو دا ستاسو دپاره بهتره ده تفاسیرو لیکلي دي 80,000 پورې بني اسرائیل چې چا د سخي عبادت کړی و دی ولګېدل او یو بل یې ووجو چې کله الله پاک حکم بیا نازل کوي الله وایي ستاسو توبه مې قبوله کړه چې کومو کسان هغه یې وژلي شوي دي او یا کم ژوندي پاتې دي اوس نو الله وایي د وژلو دپاره هم توبه قبوله ده هغوی ته مې بښنه وکړله او دغه رنګې چې دا کم ژوندي دي دی ته مې هم بښنه وکړه انسان دې کې سوچ کوي واقعي دا د الله حکم و او بني اسرائیلو نه غلطي وشوه خو ګوره څنګه توبه یې وباسله چې دې ته تیاره شو چې ما ووژله که دا د نن زمانې خلک وې نو هغوی ته دې ویلی وې چې تاسو توبه به هله قبلېږي چې بس تاسو یو بل ووژئ به وایي چې بس موږ نه دین منو نه اسلام منو نه قرآن منو بیا هم هغوی د الله په دربار کې داسې سچه توبه وباسله چې خپل مرګ ته تیار شو خپل ځان یې بیمه ومړه کړه خو چې د الله دربار ته ځان سره شرک ونړوه الله حکم راوړه الله حکم ویلی دي چې توبه به ستاسو هله قبلوم چې ځان مړ کوي نو بس الله اوس خو موږ یو بندګان د الله تعالی نو هغې ته تیار شو نو الله رب العزت په دې کې هغې واقعي طرف ته اشاره کوي واتخذ قوم موسی ونیسو قوم د موسی علیه السلام من بعده رستو د تلو د موسی علیه السلام نه من حلیهم د کالو خپلو نه عجلا یو سخي لره جسدا چې د هغه بدنو له خوارن پکې آوازو الم یرو آیا دی نویني انه لا یکلمهم چې دې سخي دی سره خبرې نشوې کولی ولا یهدیهم سبیلا او نه ښیي دی ته لار اتخذوه ونیسئ دی دې سخي لره په عبادت سره سجدې ورته شروع کړي وکانو ظالمین او شو دی ظالمان ولما سقط فی ایدیهم کله چې شرمنده شو دوی یا وغورځېده د دوی د لاس نه ورأوا انهم قد ضلوا ولیدل دی چې بېشکه دی بې لارې دي دی ګمراه دي قالو ویلو دی لئن لم یرحمنا که چېرې رحم ونه کړي موږ باندې ربنا رب زمونږه ویغفر لنا او بخښنه ونه کړي موږ ته رب زمونږه لنکونن من الخاسرین نو خامخا شو به موږ د تاوانیانو نه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه لا تزمون درازش زمون دانا استقبل منك جسمو بسمو وارد دا عمل توفيق را نسيك سمر بیماران دی اللہ شفاء کامل نسيك سمر قرضدار دی اللہ قرض لنا اخلاص سمر بیروزگار دی اللہ حلال روزگار ورکی دا چاچتے اللہ برکتی نسيك اللہ من طول خوشحال کی پریشانی مصیبتون ختم کی معشومان نارینا زنانا طول دیندار کی اللہ دا مسجد پا عمال باندے آباد
صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله